یو سړی را پاسی پډک چوک کې یو میډیا والا باندې چې کم دی د سپیړو گزارونه کوي او دا مخکې رستو سوچ نه کوي او د پیسو په هوس کې د پیسو په لالچ کې په یو انسان گزار کول په دې روجاس برګر روجه کې یو 50000 روپیو باندې د هغه پړکونو خالق چې کم دی را سره نن ولاړ دی ته سره به خبرې اترې کوو چې دې څه وایي. مشره لومبې خو راته لږه خپله پېژنګلو وکړه. زه عبدالرحمن یم د رستم شیدان اوسیدونکی یم. د امیر صاحب دا ویلیو چې په ده باندې 50000 روپۍ دي الن کې ما سره د ترور زوی و غته ما وویل چې یار ته ما په دې شاته ویډیو وکړه او اختر راغی په سر باندې او لکه د کرای کور کې هم یم پیسې مې اسې راسره وی نه نو ما یې چې یاره شیخ پې 50000 روپۍ اخې دي نو ما خالد جان ما په دې اډه کې ولیدو د دې چرګانو والا نه چرګ راغستو دا ویډیو وکړه دا ویډیو دې نمخ چا دا ته وې دې نمخ کې ما دا ویډیو راته چا وم خولا او لکه دې ما اولی دو په دې ویډیو کې بیا الن کې خالد جان دغه دې کې بنره ډکه و نو بس ما بتاوې موکا دا ما وی موکا دا نه بس لړم چا دې تا ما کیو پیجند بس ور نږدې شو ما ته یو بلوي چې یار د سر تماچی او د سر دای خالد کې زو مجبور ما غ تماچو ما ماچو ته نه کته زو په دا ورلم واغه ستا دون لحاظ لکه وکړه چې یار تماچې رونه چا کوې را وې نشته تا سره لکه په لاس هغه مقابله وکړه بس جی په ماستر کې پټې و هغه ټیم کې زه مجبور وم پیسې را سره وینا او دا بچو غمی او درد دي نه نه تا سره پیسې نه دي نو لکه مثال ته خو یو میډیا ولا یو عام سړی د تل لاس واچې عمر لذي نه پری دي یار دا خو یو مایک ولا سړی دي خو په مایک جنگ کوي خو ډیر داغه مخلصي او داغه ته زه جذبه ته سلام کوم خو تا داغه بیک گراوند چې خلک وي چیرته یو قسم لا کچری پیلا وای یو قسم نه چې کوم دی غلط ویډیو غان کوي د پیران غلط پیران پروموټ کوي دغه سوچ په دغه بیست کړي خو بیا د فکر دی بس دې نه مخکې دی خلک تا بس د 50 اورې دې خزو پسې ګرځې درا ګرځې دا په دغه باندې ما والي دی اوري او دومره موږ له جدا دي زما په لاس کې بدادي دا پرخت اسوینې دادي دادي دا رګونه مګونه پکې راوتی لکه د دوه سپېړې د ولې غما په خپل دغه کې ما دغه دوره والي دی چې دا گزار ما ورکو تام یو نیم گزار خوړل دی خوړلې مې بالکل جی په جنگ سو ګولې نه وي شي خامخا یو چې یو سړی وال خوړي نو بلوم خوړي یو سړی چې چا مرګ لدی نه غدا نه وي چې زبا غم وي ته مرګ لته لوي کنه بس یو ما وو وو مې خمه والدي اوري او به ګور تاسو په ویډیو باندې هغه سره چرګان والدي کله چې ما گزار ورکو زما لاس تلې دي چرګان پنجري لا نه بده که زما لاس ماس کې راغ راوت دي اسه ته دا سوچ نه کې چې کوم دا شیخ دی دا کوم اعلانات کوي او ناس د ملک نه بار دی د پښتونخوا نه بار دی او دلته انتشار په لاوي یو قسم لا پښتون پښتون سره اړامي نو دا تا ته خخ کار جی ما چې په خالد جان باندې گزار کولې شو نو زه په شیخ هم کولې شم هغه کومیډیا ولا د کوغار یو چې دی دا اوس کده تا له اوس تا مثال تا خو ځاخه جوړ کړه خالد جان سره دښمنی خو په سر رااله نو تو څنګه ته خو ګرځې پټې دا خو خو چې موږ د څنګه د غسر رابطه وکړه مرګري سره چې دا سړی ارزه کی د سر انټرویو کو هغه سی اف آی آر خو نه کړی لا ده باندې اف آی آر شوی دی جی خو زه دی وخت کې چې کم دی زما دلته کې یو یار دوست دی زه دغه په ازه کې لکه داري موجوده ولاړې ما پټي خلاصته نه او خو زه دی خو اوس پټي ما زما پسې زما مشران د کور ګرځي او د دې مشرانو لکه زمون بیګا پکې نو لکه دا 50000 روپے خلو غه مې یو قسم ل یار 50000 روپے څه شي کومه یو کروڑ روپے راکی زه یو کسته چې کم دی لاس نشم مشکور یو ارب روپے مرا کی ول یار یو انسان چې کوم دی ځان دشمن جوړ کوم خلک چې کوم دی نو په 500 بشپګ لکه مړ کې یل کوم مړ نو دا پیسې به ته خوري دا پیسې به ته سکه یار انسانیت هم شې یار تاسو را پاسې او دا سکه سمزان له دشمنه ګور یار دا ال تکي خدای له بم جواب ورکې ګور دا د یو ماشوم چې کوم دی مزارې شوې د مور مزارې شو د نیا مزارې شو د دنیا خلکو مزارې شوې نو لکه 50000 روپو د بار یار زمير دې نه ملامت کوي بس مجبور وما اوس لکه کتاله دا پیسې اوس هغه نه را لیږي اوس سه مرز دا هغه تاله پیسې نه را لیږي نو لکه څه وی هغه ته څه وی نه بس هغه ته دا وی مچ ما په خالد جان باندې پډک بازار کې گزار کولې شو نو به سب زه پتام کولې شم ها اوس کده پیسې راونه لګل ستا باندې خو بس ډېر پیسې لګي په کیسونو کې په تاڼو کې په تاسیلونو کې که خالد جان له په لاس ور نو خو هم دښمنۍ دي بس نه بل لکه روپې خالد جان دي په روغه کې غواړي زمونږ نه بیگه کسان را لګلې چې په روغه کې به تاسو بوله کې روپیه راکوي نو ما سره په جیب کې 2000 روپیه نشته بوله کې بازار غن نه نو 50000 روپو نو درته ناشور جوړ شنو لکه دا پښتانه مړ دي کمنټ ته ناشتي دا خو چې کم دی نو لکه مثال
یو تن چې کوم دی په مخامخ چې کوم دی راشي او دا سړی چې کوم دی په مخامخ راغې او گزار سړی له ورکی دا د ژوند په حساب شو ژوند دې سټاپ شو مونږ کو یو غل ونیسو مونږ بل په یو بازار کې سو غلط کارو کې مونږ ټول پښتانه چې کوم دی د یو ټیم د روټۍ درکې نه لګي او چې کوم دی نو خوري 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 هغه به چې کوم دی په هغه گزار کې خدا سوچ نه کوي چې زما نه ویډیو روانه ده او دا کس یو یو کس نوټ کوي سبا به د سربل وباسي نو پښتنو دا تاسو ښه نه کوئ دا تاسو پسې شاته سیډي لګېدلې ده دا تاسو په کوم واوا ناشئ یو کس چې مایک راوچتئ که نه نو هغه په ځان کې چې کوم دی د منونو غوندې وزن چې کوم دی په ځان باندې برداشت کړي باچا دا خبرې داسې نه دي مایک راوچتول له هر چا کار نه دی کنی نو هر یو نایی به راپاسي او بس مصري او شونډه به توره کړي چې زه نایی یم یا چې کوم دی زه مصري یم نو ګوره دا کار چې کوم دی ښه نه دی سومانه پی خپیمانه پی خو که دا پیسې نه میلاویږي نو دا ښه خبره نه ده میسج څه ورکوې شیخ ته شیخ ته دا میسج ورکوم چې زما حق چې ماته کوم تا ویلی دی هغه حق ما له راکړه او سوشل نمبر دې ستا دا ستا سره خو خپل جوړ نشته که نه او ما سره موبایل په دې جنګ کې مات شوی دی هغه رانه غیب شوی دی او ما سره زما د ترور زوی دی هغه به له خپل نمبر ورکړي نمبر ووایه چې هغه شیخ د سره رابطه وکړي زه ساده سړی یم او په نمبر خو نه شم میلې خو زما د ترور دا زوی به ته ووایه نمبر څه دی لکه 0348926510 شیخ رابطه وکړه په دې نمبر باندې بیا وته ووایه 0348926510 نو بس ورور رابطه وکړه دلته چې کوم دی نو ته څه وایې یار بس زه ته دا وایم چې حافظ صاحب خدا وکړه چې زما حق چې څه کېږي هغه ماته زر تر زر راسېنډ کړه ځکه چې هغې دوه لکه غواړي نور ستا څه کېږي د وسه هغه مال راکړه او دوه لکه روپۍ دی غواړي نو اوس چې څه ستا څه خوښ یا دا جی غریب سړی دی او د روټۍ درکې نه لګي په یو چوک کې راپاسي یو مایک والا چې دا مایک هغه سره نه دا د سره ټوپ یا ټینک دی مایک چې کوم پاور دی نو دا ټولې دنیا منلې خو یو پیغام زه خالد جان له مرکوم خالد جانه چې پیسې به ډېرې وګټې پیسې په دې ټیک ټاک کې لایې په کنځلو باندې دا خلک ګټي یو تستغې سپورې بل ته کنځلې پیسې ګټي په کروڑونو روپۍ زما ملګرو وګټلې خو کورونه یې پکې جوړ کړه خو په دغه کور کې چې دی بیا ملاستي که نه او داسې پکې ګوري چې دا ما کنځل کړي دي دا ما د سود پیسې ګټلې دي کله چې ته ګفټینګ کوې یا ګفټینګ اخلې یو کس ګفټینګ والي د ټیک ټاک نه ګفټینګ د سلو روپو ګفټینګ والي 60 روپۍ ته ټیک ټاک والي 40 روپۍ چې کوم دی کس ته راشي چې څه ګفټ والي نو هغه ګفټینګ چې بیا تا ته راولي دا سراسر په سود کې راځي او قسم له ښه کار نه دی غلطه خبره ده په دې چې لږ سوچو کې دا خلک به په دې سوچ کوي دا چې کوم په لایب او دا غلطو طریقو باندې پیسې ګټي دي د ورستو د دې صادق خان تورو خبر را یادیږي چې مونږ ښه کول یا بد کول کروڑونه نه زه به اربونه روپۍ وګټم خو وروره قبر ته زه پیسې ځان سره نه شم وړی قبر ته به زه وړم خپل عزت نو دا مشر دی زه پرې ډېر خفه م شوم رالم خو خالد جان ته یم چې بس انسانیت لږ د انسانیت ویډیو جوړوه او بل دا چې غلط څیز ته پروموټ کړي سبا هغه چې کوم وانه کوي په دغې کې غلط کار کوي او سره تم چې کوم دی شریکې خالد جانه بس دی زمونږ ورور یې پیغام درته ورکوم زمونږ یو سینیئر یې زه درته ویم چې بس یې که دا غلط څیزونه پرېږده الله به په تا مرم خو رحم وکړي په ما باندې ځکه ښه کار نه دی صحیح ده صادق خان تورول اجازت ورکړي الله